گرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. په تیر درس کې مونږ دا په وینډرز باندې خبرې وکړې او مونږ په دې کار وکړو چې څنګه کولی شو مونږ په کوئی بکس پروګرام کې خپل د وینډرانو لیست اضافه کړو. دغه نه وروسته بله مرحله چې د مونږ سره په کوئی بکس پروګرام کې هغه د کسټمر ده. نو کله چې تاسو په یو مشتری باندې جنس خرڅوئ او یا هم خپل مشتریانو ته خدمات وړاندې کوئ، نو دینه مخکې چې تاسو هغې ته خدمات وړاندې کوي یا هغه چارج کوي، تاسو باید دغه نومونه ټول په کوئی بکس پروګرام کې ورسوئ. اوس که چیرې زه راشم په کسټمرس باندې کلیک وکړم، ما د کسټمر سنټر خلاصیږي، اوس وګورئ ما سره هیڅ کسټمر نشته. دی دېځې کې ټول کسټمران تاسو ته راځي، څومره مشتریان چې ستاسو وي، او دېځې کې د هغه بیلنس راځي. بیلنس په دې معنی چې که چیرې دا بیلنس مثبت وي، په دې معنی چې هغه مشتری زما نه قرضدار دی، او که چیرې بیلنس منفي، په دې معنی چې موږ د مشتری څخه قرضدار شو، موږ د مشتری نه اډوانس پیسې اخیستل. خبره پوه شوې؟ او دې ځای کې د هغه مربوطه کوم اسناد تاسو ټچ کړي هغه ښیي، او دې ځای کې جنرل انفارمیشن ښیي د مشتری مربوطه، او دلته هغه ریلیټډ ترانزیکشن ښیي. خو دې نه مخکې چې مونږ د مشتری په جوړولو باندې کار وکړو، تاسو وګورئ دلته مونږ ته یو ګرافیکل ریپرزنټیشن د کسټمر سره د ډیل ښیي، مونږ ته چې مونږ باید خپل کسټمر سره څنګه ډیل وکړو یا مشتری مونږ سره څنګه ډیل کوي. ګورئ، اصول خدا دی چې کله یو څوک ما نه خدمات اخلي یا ما نه جنس اخلي، اول ما نه کوټیشن اخلي، استیمیټ یا کوټس یا کوټیشن درې وړه یو شی دی. نو مونږ تاسو هم دغسې اوسو، کله چې بازار نه یو شی اخلو، زه بازار ته اول کوټیشن اخلو، کوټیشن ګورو چې کوم یو ارزانه وي، بیا هغه سره ارتباط نیسو. هغه ته وایي چې وروره دغه کوټیشن نمبر ما تاسو نه وړی و، دې کې یو دوه درې قلمه جنس ما تاسو نه کوټیشن اخیستی و، دا مونږ ته لس لس دانې اماده کړه. نو کله چې مونږ نه مشتری کوټیشن واخیستو، استیمیټس یې واخیستو، هغه نه وروسته که هغه یې خوښ شو، مونږ ته بیا څه کوي؟ سیل آرډر کوي، زنګ وهي، وروره آرډر راکوي مونږ ته چې دغه درې شاید کوټیشن چې ما درنه اخیستی دا ما ته دوه دانې یا لس دانې جوړ کړه. دې ته څه ویل کېږي؟ سیلس آرډر. هغه قانوني لاره یې دا ده. هغه نه وروسته چې کله مشتری راغی زما څخه جنس واخیستو، که چیرې په قرض اوسي، که چیرې په څه اوسي؟ په قرض اوسي، جنس یې واخیسته، ما ته پیسې یو هفته بعد، دوه ورځې بعد، سبا ته درکوم، نو ته به ورته انوایس جوړه. چې جوړه انوایس جوړو، او هغه نه وروسته چې کله انوایس جوړ کړو، دوه ورځې یا درې ورځې بعد دا ما ته پیسې راکوي، هغه پیسې بیا مونږ ریسیف کوو، ریسیف پیمنټ. دا وګوره، دا دلته مونږ سره شته. کسټمرز ته چیرای شي کریټ استیمیټ، هغه نه بعد کریټ سیل آرډر، هغه نه بعد کریټ انوایس، هغه نه بعد ریسیف پیمنټ. ګوری، دغه اصلي طریقه دا ده. او کله کله داسې کېږي مونږ تاسو په نقد باندې یو شی خرڅوو. یو کس راځي، نه ما نه کوټیشن اخلي، نه ما نه استیمیټ اخلي، صحیح شوه، او نه ما ته سیل آرډر کوي. راغی ما ته ویل لکه دا لیپټاپ په څو دی، ما ورته دا په دېرزه روپۍ، په دېرزه روپۍ دی، خو یو دانه ما ته دوه دانه راکړه. بل مې ورته ورکړه چې وروره دا ستا یو لیپټاپ شو، او نقدې پیسې راکړې. دې ته ویل کېږي کریئټ سیل ریسپټ. سیلس ریسپټ، چې کله تاسو سیلس کوئ او پیسې ریسپټ کوئ، ترلاسه کوئ، بیا به دا کمانډ استعمالوئ. پوه شو په خبر باندې؟ نو په نقدو باندې که ستاسو حساب کتاب وي، بیا به دې کمانډ نه استفاده کوئ، ځکه دا کمانډ چې د کلیک ګورئ، دا د ریسیو پیمنټ نه وروسته دی. ډایرکټ پیسې چیرته ځي؟ ان ډیپازیټډ فنډ ته ځي. که چیرې تاسو په قرض هم جنس خرڅ کړی اوسي، په قرض باندې، او پیسې دې ریسیو کړي، دا پیسې ان ډیپازیټډ فنډ ته ځي. نو کله کله داسې هم کېږي، ګوره یو کس ما نه کوټیشن اخلي، کوټیشن هماغه دغه کې کوټیشن چې واخلي، نو سیل آرډر نه کوي، ما ته سیل آرډر نه کوي، راځي زما دفتر ته، لکه تا نه ما دغه کوټیشن اخیستو، دا جنس ما ته اوس راکړه، دوه درې دانې راکړه، نو بیا به ډایرکټ انوایس جوړه ورته. دا تیران ګوري، دا تیر په دې معنی چې دا طریقه ښیي چې بعضې وخت کې دې لارې باندې بعضې داسې به راتاویږي دلته، او بعضې به مستقیم داسې راځي. مطلب تاسو واخیستو، اوس داسې معنی ورکوي. ګوره دلته لیکلي استیمیټس
هغه نه وروسته سیل آرډر دا تیر یو پیربله تللی دی یاخوا ته چیرته تللی وینډرس ته تللی دی. دا داسې معنا ورکوي چې کله تا نه تا یو مشتری تا نه چې دی یو پروډکشن واغوست تا ته ویلي چې ما ته یو کور آی فایو کمپیوټر په کار دی اتم جنریشن چې 255 سی سی ډي هارډ ډیسک لري او ورسره ته جی بی ریم لري او نور مشخصات. دا په سولې پروډکشن علاقه ته اوته پروډکشن ورکړي چې 25,000 روپۍ دی. دا پروډکشن واغوست سبا باندې تا ته رنګ وکړي چې وروره دا شی ما ته په کار دی ما ته لس دانې جوړ کړه برابر او دا تا سره نه و نو ته به مجبور خپل وینډر ته مراجعه کوې که نه کوې وینډر ته مراجعه نو تاسو چل وکړو تا وکتل سړي تا سیل آرډر وکړو تا خپل وینډر ته پرچیز آرډر وکړو د همدې سیل آرډر په اساس باندې ځکه تاسو خو جنس نه و پروت ګودام کې نو پرچیز آرډر دې وکړه چاته خپل وینډر ته چې کله دې پرچیز آرډر وکړو هغه نه وروسته تا هغه کمپیوټر ریسیو کړو ریسیو انوینټري ریسیو دې کړو بل ورسره نه و که چیرې بل ورسره دلته کمانډ ګوره ریسیو انوینټري وذ بل ریسیو انوینټري وداؤټ بل که چیرې بل ورسره نه و بیا به وروسته ته څه چل کوې چې بل دې ترلاسه کړو انټر بل اګینسټ انوینټري ما چې کوم انوینټري آرډر کړی و آ انوینټري راغله اوس بل هم راغی درته دا به رسوئ هغه نه وروسته ګورئ لاندې راغلی دی دوه خو ته لاره تللې ده یو ښي طرف ته یو چپ طرف ته ما ته وایي ستا خپله خوښه انټر بل چې دوکو ګوری انټر بل چې دوکو پی بل کوې ډایرکټ په خبره پوه شوې او کله کله داسې کېږي ګوره انوینټري چې دې ریسیو کړه انوینټري هغه نه وروسته ته ډایرکټ انټر بل کوې او بیا پیبل کې خو بیا چې کله جنس ترلاسه کړ بیا انوایس جوړه غا کستا انوایس هغه وخت جوړیږي چې کله ته کستا جنس ورکې د جنس سره یو ځای انوایس ورکو کی بیا نو دا پروسه تر تطبیق یې ورمانی نو مطلب دا دی چې موږ سیل آرډر د اتی دې پارت لري چې کچیر موږ سره جنس نه موږ خپل وینډر ته پرچیز آرډر کو بیا انوینټری ریسیو کو او انوینټری چې ریسیو کله انټر بیل کو پیبل کو کنه هغه خپل خوخه دا هغه نه وروسته بیا ته انوایس جوړه اکس نه ریسیو پیمنٹ کې او دا ڈپازٹ هغه کې کول شي دین وروسته به پیبل وکي د کس مشکل نشته خو پیبل کوم مخ کول شي تاسو پیبل هغه وخت کول شي چې تاسو انټر بیل وکي تر سوچ تاسو انټر بیل نه کړ پیبل نشي کولای دا په دې معنی چې تاسو لپټاپ واغست زه یو دفتر کې کار کوم لاړم بازار نه لپټاپ واغست پریکورمنت والا ماته چې لپټاپ واخلم مونږ ته پیسې درکو نو هغه ته ما ویل ما په 1,000 روپۍ لپټاپ واخیست تر څو چې زه بل ونیسم هغه ماته پیسې نه راکوي مطلب باندې تاسو پوه شوئ نو چې کله ما بل ورکړو هغه بل کویک بکس انټر کوي رسۍ کویک بکس کې هغه نه وروسته ماته پیسې راکوي والا ورور دا پیسې د کس ته ورکړي نو په دې متوجه اوسې دي چې کله تاسو انټر بل نه کړی پیبل نشي کولی اوس همدا کار مونږه پریکټیکل چې کله مونږ کسٹمر جوړ کړو کویک بکس پروګرام کې ترسره کوو یعنی وین کسٹمر ټول په دغه شیانو باندې خبرې کوي په دغه مسایلو باندې تاسو ګورئ ډېر نور قصې دي پکې سټېټمنټ جوړول دي کله کله مشتری مونږ له سټېټمنټ جوړول د پاره چارج کوو کله کله داسې کېږي چې مشتری مونږ ته یو جنس ریفنډ کوي لس کمپیوټر مې خرڅ کړی یو بیرته ریفنډ کوم ته دا خراب دی کیږي که نه کیږي دا خبره کیږي نو هغه څنګه کوي هغه بیا خبرې کوو مونږ ورسره دې خبرو نه تیریږم اعظم څه چل کوم د مشتری په جوړولو باندې خبرې کوم چې په کویک بکس پروګرام کې مونږ څنګه خپل مشتری جوړو دې د بار ازر اعظم د کسٹمرز باندې کل کوم تر څو ماته کسٹمر سنټر خلاص شي لکه څنګه چې مونږ تاسو په وینډر کې خبرې وکړې مونږه سنگل کسٹمر هم جوړولې شو او ملټیپل کسٹمر هم جوړولې شو هم زمان اول راځو سنگل کسٹمر باندې خبرې کوو کوشش وکړئ چې تاسو هر کله خپل مشتری رسوي ټول معلومات تاسو رسوي دا په دې خاطر ته تم چې لغنه نه ورس ما یو ځکی دی یو اداري کویک بوکس باندې کار کول غورم هغه کسٹمر باندې تقریبا 250,000 روپۍ پاتې دي قرضدار دی کسٹمر او ته چې کسٹمر ته لاړ شي صرف نوم یې لیکلی نه شماره شته نه ادرس ته نه کمبل شي اکس وایي چې دا نه پېژنم چې دا څوک دی نو په دې خاطر د خپل مشتری ټول معلومات لیکئ تر ایمیل ادرس پورې تر الټرنیټیو ایمیل ادرس الټرنیټیو فون نمبر ټول شان سکایپ او دا نور شان دم کلیکل ځان پکې ولیک ته به سبا نه دا کس مته پیژنې خو بل سبا بل څوک راځي نو هغه چې دا معلومات نه رقم ځینې کس پسې لاړ شي نو څه چل کوم راځم نیو کسٹمر باندې ما کلیک وکړو چې کلیک مې وکړ راځم اول ما ته وایي کسٹمر نوم ستاسو څه دی زه ورته وایم چې زما کسٹمر چې دی په
ZX construction company په نامه باندې زما یو کسٹمر دی. صحیح شو؟ ZX construction company. بل دا د کسٹمر نیم دی کنه؟ بالکل تم دا د کسٹمر نیم هم دی او دا د کمپنی نیم هم دی. یو شی ها د کوم دی کې خو به څوک کار کوي کنه؟ کوي کار. اونر بلری نمائنده بلری نظر تم چې بالکل څوک شته. څه نومېږي؟ مسٹر وحید. تخلص څه شی دی؟ صافی. ښه، دا څوک دی؟ دا وحید صافی. دا ورته یم چې د دوی سیلس مینیجر دی. څه شی دی؟ سیلس مینیجر دی چې موږ سره همیشه ارتباط نیسي. ښه، تلیفون نمبر لري؟ بالکل تلیفون نمبر لري. دی تلیفون نمبر که چیرې غواړئ چې دا تلیفون نمبر صحیح ولیکئ، نو تاسو مثبت 93 ولیکئ، 93 او هغه نه وروسته خپل نمبر ولیکئ. ورپسې ایمیل ادرس لري؟ ورته بالکل ایمیل ادرس لري. info@zx.org دا د دوی ایمیل ادرس دی. بل ورک فون نمبر ورته هم نشته. ناټ اپلیکیبل ان ای سمانا، ناټ اپلیکیبل. که چیرې بعضې فیلډونه داسې چې تا ته وایي چې یو شی به پکې لیکي او تا سره تلیفون نمبر د هغه نشته، نو ته به ان ای پکې لیکي. او موبایل سی سی ایمیل ادرس شته دی؟ بالکل ورته هم شته دی. sales@zx.org دا یې سی سی ایمیل ادرس دی. کاربن کاپی ایمیل ادرس. ګورئ، یو بی سی سی ایمیل ادرس دی موږ سره او یو سی سی ایمیل ادرس دی. دې منځ کې فرق څه دی؟ څوک ویلی شي؟ بالکل سوی بکی بالکل بالکل سوی گوری ما مخ کتا تاویلی چه کچیری پر نورس کچیری تاسو یو چا تا دیو ادارا که آمیر دیو بخشی پسر رئیس هم لری خود بل دپارتمنت تا تا یو سم معلومات لگی گزارش لگی یو سب کار تا تا رئیس در کرو چه دا کار ابل کس تاو لگا دا گزارش ته چې دا گزارش هغه ته لیږي نو بعضې وخت کې ته د خپل رئیس په سیسي کې په دې خاطر نیسي چې دا په جریان کې اوسي یا مثلا زه لاړم بیرون ته یو ادارې سره ما ارتباط ونیو هغه ما ته وویل چې وروره دا معلومات به مونږ تاسو ته په ایمیل باندې ولیږو ستاسو ایمیل ادرس هم راکړئ ستاسو د معاون ایمیل ادرس هم راکړئ نو زما ایمیل ادرس په ټو کې نیسي او زما د معاون ایمیل ادرس په سیسي کې نیسي کاربن کاپي کې نیسي خو بی سی سی څه وخت استعمال او ګورئ زیاتره وخت چې تاسو یو جاب ته یو بس ته اپلای کوئ که تاسو پام کړئ یو بس ته چې اپلای کوئ هغه بس ته په زرهاو نفر اپلای کوي خو چې کله د ادارې خو ته نه ایمیل راځي صرف تا ته ډایرکټ ایمیل راځي نور کسان هم په هغه ایمیل کې خو تا ته نه معلومیږي ولې دوی دغه شل نفر دېرش نفر ایمیل ادرسې ټولې په بی سی سی کې اچوي بی سی سی معنا بلایند کاربن کاپي نیو بل بیا دانش کتل په دې خاطر باندې چې کیدې شي بعض کسان مثلا نن ورځ تاریخ ور کړی بعض د سبا ته تاریخ ور کړی دا کې یو بل وګوري کیدې شي دوی سره ایمیل باندې ارتباط نشي شاله که سوالونه سګر څنګه سوالونه راغلي نو په دې خاطر دی بی سی سی کې نشي اوبل باندې خبر نشي چې څوک څوک انټرویو ته انوایټ شي بری نو تم دې شکل باندې موبایل فون نمبر شته که نشته زه ورته لیکم چې نه فاکس نمبر شته نشته ورته ویب سایت لري بالکل لري ول لري www.zx.org دا ویب سایت دی دوی رسمي ادر انفارمیشن کې څه چل کوم راځم ورته هم چیرې دوی فیسبوک ادرس هم لري د څه په نامه باندې لري ZX افغانستان افغانستان په دې نامه باندې دوی یو پیج لري هغه مو پوری هغه نه لاندې موږ سره چې دی انوایس ټو یا بل ټو ادرس دی تبن کله چې موږ مشتری چې شیخ دی مونږ به ته انوایس جوړو کنه جوړو چې انوایس جوړوي تاسو چاته انوایس جوړوي یو طرف ته برس تاسو د کمپنی ادرس راځي او لاندې چې دی تاسو د کسٹمر ادرس راځي نو تاسو باید د کسٹمر ادرس مکمل ولیکئ داسې ګډوډ مه لیکئ نو څه چل کوئ دا معلومات صحیح دی که پوره کوئ نه ورته پوره کوم ایډټ باندې کلیک کړه ډایرکټ مې ایډټ کولی شي دلته خو زه په دې پنسل کلیک کوم ورته د دې دوی چې دی فعالیت کوي په کابل کې دا ادرس پوره کوم زیک کنسٹرکشن کمپنی
وحید صافی دای نمائنده دی صحیح شوا لیکم چه کوټه سنگی اغه نرو سلیکم چه ڈسٹرکٹ نمبر 3 صحیح شوا بس دا مرتولی کو کابل زیپور مرتولی کو یوزر سلو یوزر شپات کنٹری مرتولی کو چشه افغانستان نوٹ کی چھے نلکم اوکی کلک کر اسو پورے داخلی مکمل اگر دستل ترا رہے تیلیفون نمبر نشتا تیلیفون نمبر اور سر آٹکا دل دا خوشتا خوب بیام کتا آٹکا والا آٹکا والا شی مشکل نشتا دے سچل کم دل ترا اگلما دیز کے ندے دے وحید صافی سر داش داخل تو تیلیفون نمبر لکم نو دے سی اے دائم اور سر اولک دائم اور لکم اوکی کلک یو خدا دے انوائز ٹو بل ٹو ادرس دے انوائز دا چا پا نامو جوڑے دا دا کس پا نامو جوڑو من نو کل چی تا جنس دے کس تلے گی دا مانا چی شیوا گستلو دا گا درس دا گودام دا سر یو شیری کنا دے مطلب دا دے زو ستاسو مشتری من سما دفتر دے کوٹ سنگی کے خود فروشاتو زی مچرے پا خوشحال خان کے دے کچیری متفاوت تا اسی تاسو دلتا شیپ تو ادرس متفاوت تلی کے او کچیری یو شیری ام دا کپی کے دے خود بس خبر ختم پوشی پا خبر باندے اغن روس تا رازو پیمنٹ سٹنگ تا رازو خود دین مخی چیز پیمنٹ سٹنگ تا راشم لکه دا پرون ورز گونی مانا بیا دلتا دیا دا وطلو چی کچیری دا مشتری تاسو نم مخی دا مخی قرزار ہوسی سیدا دا مشتری مونگ نشل زر قرزار تاسو با دا اوپننگ بیلنس کی دیکن دا کم تاریخ تاسو نم دا قرزار ہو دا زورتیم چی اینا دا جون درشم تاریخ کی مونگ قرزار ہو پوشی پا خبر بانے خدی مشتری سر تاسو دیل پا افغانی کوئی که پا ڈالر رو بانے دا با انتخاب آئیو تا که افغانی یا افغانی که ڈالر ڈالر ماو تا افغانی وارس دلے افغانی والی انتخاب شوی زمانگا هم کرنسی چیه دا افغانی دا بل خبر دا دا چیه کچیر دا نئی صفر پیدا اس خبر نشتا دا روست هم تاسو رسولی شی پیمنٹ سٹنگ دا راغ لما دا دی مشتری اکاون نمبر تا تا یاد دیوتن بلکل شل شل لس لس دا اکاون نمبر دا پیمنٹ ٹرمز باندې موږ تاسو پرون هم خبرې کړې وې تیر درس کې که چیرې تاسو د سره کوم پیمنٹ ٹرمز کړی لکه مطلب دا دی چې موږ ته وویل چې ورور تا موږ نه جنس اخلي یا خدمات موږ تا وړاندې کوو 15 ورځې کې موږ ته پیسې راکړي چې کله تا ته انوایس ترلاسه شو او ورپسې کریډیټ لیمټ په دې معنی چې دا مشتری تر څومره پیسو پورې موږ نه جنس په قرض وړلی شي نو زه ورته لیکم چې یاره تر شل زر روپو پورې جنس په قرض وړی شي هغه نه وروسته روپۍ وړلی نه شي پوښ په خبر باندې او پرایس لیول لیست لکه څنګه چې ما تا ته په وینټاس ته په وینډر کې ویل چې یو موږ سر بلینګ ریټ لیول دی یو پرایس لیول لیست دا به روس ته خبرې کوو چې دا د لپاره موږ استعمالو چې کم زمونږ ټاپ کسٹمر دی کم زمونږ یعنی لوور کسٹمر دی کم میډل لیول دی دا موږ کلاسیفای کوو چې ورور کچیر یو مشتری ته ما ټاپ لیول انتخاب راغله لس فیصد اکسترا ډیسکاونټ ورکا کچیر یو مشتری ته ما لوور انتخاب راغله 15% ډیسکاونټ ورکا کچیر مشتری ته ما نارمل انتخاب راغله ډیسکاونټ ورکا دا وروسته خبرې پریفر ډیلیوري میتود ایمیل غواړي چې شی غواړي چې کله کمیونیکیشن کوي ورسره او پریفر پیمنٹ میتود چې دی زیاتره کیش په افغانستان کې کیش دی زیاتره نو ځل ته ما کیش واغس کچیر تاسو کریډیټ کارت واغس یا مثلا ماستر کارت واغس هغه معلومات بدل ته تاسو لیکي پوښي په خبر باندې نو ما ورته کیش واغس رازم سلټاک سټینګ تا تبن وخت چې موږ تاسو په مشتری باندې چې شي خرڅو نو د تا سیلز ویل دي هغه خدمات دي او کو هر شي جنس وسی نو دې مشتری باندې تاسو ټاکس چارج کوي کنه کوي کنه ټاکسی والی دا ته انتخاب کوي ټاکسی والی دا ته انتخاب کوي په دې ځنه کولای شي چې مشخص کې 100 فیصد ټاکس لس فیصد یا 15 فیصد یا 2 فیصد زور دیم چې یاره دا نن ټاکسی بل دی ون ټاکس مکس نشته صحیح شو بل ریسیل نمبر کچیری دی مشتری ته مونږه د دوباره خرڅولو اجازه ورکړي چې جنس مونږ نه اخلي دوباره خرڅوي بعض د شیانو چې څوک حق نه لري چې هغه دوباره خرڅ کړي مثلا بل چا باندې نو هغه تاسو ریسیل نمبر لیکل دلته وروسته دا غنه بل موږ سره اډیشنل انفورمیشن دی دلته تاسو د کسٹمر ټایپ اخلي چې دا سره هم کسٹمر دی هول سیل کسٹمر دی ریټیل کسٹمر دی او که تاسو خپل جوړوي راشد دلته ټول لیکي زه تم چې دا انٹرنل کسٹمر دی زمونږه دا زمونږه داخلي کسٹمر دی نو تاسو خپل کسٹمران کا کټګرایز کوي چې انٹرنل او ایکسٹرنل کسٹمر صحیح شو نو دې ځینې دا کار کولای شي
اوکی می کلیک کوم که دغه کسٹمر کوم نمائنده لري تاسو هغه نمائنده لته اړ کولای شئ نشتا نه راشي اړ نیو باندې کلیک نوم معلومات یو لیکي دلته تاسو دی خو بل مون سره لیکلي دي ډیفاین فیلډز ډیفاین فیلډز دغه لپاره استعمالیږي که چیرې تاسو داسې یو معلومات ستاسو په نظر باندې چې ضروري دي مشتری لپاره او هغه لپاره دلته ځای نه و تاسو کولای شئ هغه لپاره ځای جوړ کړئ نو څنګه جوړیږي راشي ډیفاین فیلډ باندې کلیک وکړئ د څه په نامه باندې معلومات تاسو ورکوئ زه ورته یم چې یاره ضرورت لیکم چې لیکم چې الټرنیټیو ریپرزنټیټیو یعنې دویمی نمائنده دا لري که نه لري خدا معلومات به چېرته غواړئ تاسو امپلوئی کې غواړئ وینډر کې کسټمر کې مونږ به څه خبرې کوو کسټمر باندې کسټمر کې کلیک وکړئ دې کې څه رقم ټیکس تاسو لیکئ ضرورت ماته اجازه راکړئ چې هر څه کولی شم لیکئ هر څه ولیکم پکې ټیکس نمبر سمبول هر څه اوکې کلیک کوئ دلته څو ګورئ تاسو ما سره یو بل فیلډ اضافه شو په نوم د الټرنیټیو ریپرزنټیټیو نه دې خوښ راشه دلته بیرته دا پاکه کلیک هم لرې کوئ اوکې کلیک کړه او ختم شي بل مهمه خبره هغه دا ده چې جاب انفارمیشن جاب انفارمیشن ډېر زیات ضروري دی خو مونږ به تاسو څوک چې کویک بکس ما چې کتلي دي څوک چې کویک بکس استعمالی دی نهسي استفاده نه کوي بعضې وخت کې داسې لکه ما خپله کتلي دي پرکټیکل چې تاسو یو مشتری ته مشخص خدمات وړاندې کوئ مثلا ما یو موسسې سره خبره وکړه چې وروره زه یو میاشت لپاره ستاسو ټول مالي کارمندانو ته ټریننګ ورکړم دا یو جاب دی یا داسې ده چې ما یو چا نه یون ډی پي نه یو پروجیکټ واغسته د ساختمانی چې مثلا کوټي سنګي نه تر کارته مامورینو پورې دا سړک باید زه باسازي کړم دوباره دا هم یو جاب شو نو تاسو به د هغه معلومات دلته لیکئ جاب انفارمیشن خو اصلي او قانوني طریقه یې څنګه ده د جاب د معلوماتو ورکولو داسې نه ده څنګه به کوئ مشتری به اوکې کلیک کوي چې کله م جوړ کړو اوکې باندې به م کلیک چې اوکې م کلیک کړه هغه نه وروسته به راشي دې مشتری باندې کلیک کوي یا دلته راشي اټ جاب ورته ووایي او یا په دې مشتری رایټ کلیک کوي ورته وایي اټ جاب دې ته زه جاب اټ کوم خا جاب اټ کې او بیا بل ونډو ما ته خلاص شو نو دې چې خو ستاسو ما کار نشته دې شان کې دا خو مخکې تاسو لیکلي خاصه جاب لیکلي ته ضرورت هم چې دې لپاره مونږ یو جاب تر سره کوو کویک بکس ٹریننگ دی خا بیا به ډایرکټ راځي چیرته جاب انفارمیشن ته ورځه هلته به ګوتې نور نه وهئ دلته به جاب ډسکرپشن ولیکئ لیکم چې کویک بکس ڈیسکٹاپ انٹرپرائز یویش ٹریننگ دا میں تو لکھ خدا جاب ٹائپ سے رقم جاب دے کنسٹرکشن جاب دے تاسو مثلا دیتا مثلا تاسو یو کچن جوڑا وی باتروم جوڑا وی زورتن چی نا اور را چی شیری دا یو ٹریننگ دے یا اور تو لکھا کپیسٹی بیلڈنگ دے کپیسٹی بیلڈنگ خبر پوچھ وی اگر نروس تا اوکے کلک کئی خواہ دا جاب تاسو تا در کول شوئے دی کنا ترو سپوری بلکل دا جاب ما تو دوی اوارڈ کلے دی یا بلکل دا اس شروع شوئے دی دا جاب ان پراغرس دی خب کم تاریخ شروع شوئے دا پلسم بانے شروع شوئے پا کم تاریخ تاسو سر خبر کرو چی دا باید ختم شی موتی ویلو چی یار دا با پا پا پینزوشتم ختم ہوئی تاسو سره خبر د پینزوشتم کړي خو ختم شو په دیرشم باندې بیا به تاسو دلته د دیرشم انتخاب وي ځکه دا چې دی پروجیکټډ اینډ ډیټ دی پروجیکټ په دې معنی چې تاسو ځان سره فکر کړو چې دا به موږ په پینزوشتم خلاصو خو خلاص نه شو دا کار هغه نه وروسته ګورئ تاسو اوکې کلیک چې کله موکې کلیک یو دانه جاب دی مشتری سره څه شو اټ شو تاسو په زرهاو جابونه داسې ترسره کولی جوړولی شئ اوس همدې مشتری ته مونږ یو بل ٹریننگ هم ورکو دی کار دی ادارې کارمندان ته رایټ کلیک می کرا کړم اټ جاب بل جاب می اټ کړ د چیش په نامه باندې تر تم چې پروپوزل رائټینګ په نامه باندې یو بل ٹریننگ دی دوی لپاره مونږ هغه کړل دوی ریکوست وکړ چې مونږ کارمندان ته ورک هغه نو سم بیا راځي جاب انفارمیشن تر تم چې جاب مونږ شری پروپوزل رائټینګ ارته لیکم چې ٹیکنیکل پروپوزل رائٹنگ جاب ٹائپ دلتم کپیسٹی بلڈنگ اخلما جاب سٹیٹس تم اوارڈ شوی دے خوشرو شوی نہ دے خوشرو کی پکم تاریخ باندے پشلم باندے ختمی کی پکم باندے پینزوشتم باندے اوکے کلک کر دے دی خوالے چی شیری خوالے دا دے چی سابات دے مشتری نو پیسی تر لاسا کے تانا پختن کی چورو دا پیسی دی دا کم جاب مقابل کی تر لاسا کرے دا
دی جاب په مقابل کې یا دی جاب په مقابل کې اوس د څه فکر وکړي چې دا جاب هم پوره شو او دا جاب هم پوره شو پوه شو په خبر باندې زه دا څه کوم د دې ان ډیټ لیکم راغلم دې باندې کلیک وکړم دلته راغلم څه مې ورته واخیستو ایډیټ کسٹمر جاب په دې مې کلیک وکړو چې په دې کلیک وکړو جاب انفارمیشن ته راشو دا جاب په شلم ویلو او په پنځه ویشتم باید په څلور ویشتم ختمېدله او په څلور ویشتم ختم شو دا هم ختم شو دې بل ته راځمه دې باندې مې رایټ کلیک وکړو ایډیټ کسٹمر جاب جاب انفارمیشن ته راغلم او دا هم ما بس لسم انتخاب کړو او په شلم باید ویلو چې دا باید ختم شي او په شلم ختم کړو دا هم پوره شو خو یو شته متوجه اوسې دی کې پرپوزل رایټنګ کې مونږ صرف اوارډ اټ لیکلی که نه تاسو بلته څه واخلئ چې کله جاب ختم شو دلته به راشئ کلوزډ جاب څه شو ختم شو هغه نه وروسته به دلته هم راشئ رایټ کلیک به وکړئ ایډیټ جاب ته راشئ جاب انفارمیشن ته راشئ دیز کې ان پروګرس لرې کړئ دا کلوز شو ختم شو خبره اوس مشتری نه پیسې اخلي ته بالکل پیسې اخلي ګوره د څه شي په مقابل کې چې تاسو پیسې اخلي ما تاسو ته ویلو که نه تاسو باید دغه په نامه باندې په آیټم لیست کې څه شی ولرئ یو آیټم ولرئ که سروس آیټم یو کار چی اوسي اوس موږ تاسو په آیټم لیست کې د کوئک بوکس ټریننګ په نامه باندې کوم آیټم لرو نه د پروپوزل رایټنګ په نامه باندې کوم آیټم لرو نه لرو څه چل به وکړئ اول به راشئ لیست به راشئ آیټم لیست به راشئ رایټ کلیک به وکړئ دلته نیو به انتخاب کړئ دوه دانې سروس آیټم به جوړ کړئ تاسو یو د چیش په نامه باندې لیکم چې کوئک بوکس ٹریننگ او یونٹ آف میزرمنٹ سکو میں ایچ انتخاب ہوں لکھم چی دس ٹریننگ انکلوڈ بیسک ٹو ایڈوانس لیول لیول آف کوئک بکس ڈیسک ٹاپ ٹریننگ دا معلومات میں لکھ لو ہاں دا پسو چارج کوئی تاسو یو ٹریننگ چی ور کوئی ضرورت چیرا دیر ضرور پئی صحیح تاسو په ټکس مقصد چارج کوئ فعلاً د پاره نه ټکس نه چارج کوم نو دا پیسې چې موږ ترلاسه کوو دا موږ تاسو لپاره څه شی دي انکم دي که نه دي انکم دي خو کم بخش نه موږ دا لاسته راوړي ټریننګ انکم دي که نه دا نو تاسو به دلته یو اکاونټ جوړوئ په کوئک بوکس کې ګورئ موږ سره انکم اکاونټونه شته دي هال انکم لیټ پیمنټ چارجز انکم کنسټرکشن انکم دا یو زموږ نه دي پکار څه چل کوو راځم دلته اډنیو ته لاړم زه ورته چې یو انکم اکاؤنٹ جوړوم په نوم د څه شي ټریننګ انکم او نمبر شان دې که په یاد ولیکه که یاد نه وي بیا وروسته ولیکه سیو ان کلوز هغه نه وروسته بیا نیکسټ باندې کلیک کوم بل هم جوړوم په نوم د څه شي پروپوزل رایټنګ په نامه باندې دې ته یونټ آف میزرمنټ ایچ اخلم او په میمو کې لیکم چې ټیکنیکل پروپوزل رائٹنگ او دا څنګه دی دا په شل زر روپۍ باندې دی اکاؤنٹ تیار انتخاب شوی دی انکم اکاؤنٹ هغه نه وروسته وکړئ اوس څنګه دا کار موږ ترسره کړو تاسو څه ګورئ دا جاب ختم شو دی کس ماته ویل چې ورور ته دی انوایسونه موږ ته رالیږه چې پیسې درکړو درته پوه شو په خبر باندې خدمات هم وړاندې کړو نو زه به یو دا چارج کوم بیا به دا چارج کوم دواړه نو پروپوزل رائٹنگ 100 روپۍ باندې موږ چارج کړو شل زر نزل ته څه کوم دی جنم کولی شي نیو ترانزیکشن ته راشي او دی جنم کولی شي کسٹمر ته راشي څه کو انوایس ته جوړو ډایرکټ انوایس جوړو دی موږ نه کوټیشن اغسته او نه کوم بل شي کچېری کوټیشن یې درنه اغسته یو خره کوټیشن په اساس جوړول شي کوټیشن یې نه واغسته او بیا یې سل اډر مو ته کوم چورو زمو کارمندان ته ټریننګ ورکا اوس څه کوم انوایس جوړو ترته چې نه مان د کوټیشن اغسته نه سل اډر کړه انوایس جوړو مو ته ښه انوایس جوړه چاته جوړه زی ایکس کنستراکشن کمپنی ته بالکل د څه لپاره پروپوزل پروپوزل لایټنګ لپاره یا کوئک بوکس ټریننګ لپاره پروپوزل لایټنګ لپاره ښه ښه صحیح دلته بستا د انوایس ډیټ راځي نن تاریخ دی انوایس نمبر دی صحیح شو زه د څه کوم ٹی آر ڈیش زیرو ون ٹی آر وی لیکم ٹی آر وی مته ولیکو ٹریننګ ریوینیو سی وزانت یو لند بنا غوا کچه سبا ستا ترانزیکشن نو خل ګور چې دا انکم مونږ د سن لاس راوړ دا د ټریننګ ریوینیو دا او
دلته دا پیمنٹ ټرم سره خپل راغلی چې الته مونږ کوم لیکل ګور دا کس رسول تر راغلی خلک دې ته چی شي انوایس جوړه ته زور تم چیرې زه انوایس جوړوم دا پروپوزل رائټینګ دا ګور آیټم دلته خپل راغلی چې په دې کلیک کې هر څه معلومات دلته راځي بالکل د شل زره پیټي زه دې سورته وایم په دې هغه کې چې یو میسج مرته ورکوم وی اپریشیټ یور پرام پیمنٹ دا مرته واغسته کچیرې ته غواړې چې پی ڈی ایف ورته ولېږې صحیح شوه نزل تراش سیو اس پی ڈی ایف هم کولای شي دا او که ګوري راځه پریو باندې کلیک اگنور آل او توه سپیلنګ اگنور کا دا ستاسو انوایس جوړ شو د چا خوتنه دا ای بی سی کنستراکشن کمپنی چا د پاره دی د پاره دی دا مونږ ایډیټ کولای شو رسته په دې خبرې کو چې دا څنګه ایډیټ کیږي صحیح شو خپل لوګو راوړې به خپل ټلیفون نمبر دا شان ټول مونږ وایو ان شاء الله اوس ګوري صرف سیو ان کلوز باندې کلیک کو کلاس می اسن کړه دي نه کلاس نشته وته سیو ان کلوز می کلیک کو سیو اني وی او غن رسته اگنور می کلیک اگنور اوس تاسو ګوري دا کس باندې سور به قرضدار نه او دا شل زره کوئی د چی شي دي د پروپوزل رائټینګ باندې اوس دې 200 روپے نور مې چې دې څه چالو کوي انوایس مرته ولېږه راغلم دلته چیرته راغلم اے دې څه کې راغلم او انوایس جوړو کچېری معاملې په نخ دوی بیا وصل ریسپټ کوي ورته ورته چې نه انوایس مرته ولېږه ف انوایس د چی شي دی بیا به ګوري خو متوجي اوسه ورته ګوره چې د څه شي دا انتخاب کوي ورته بالکل کوئی بوکس ټریننګ دی ښا کوئی بوکس ٹریننگ دل تا سو هغه ائیټم چې جوړ کړل د کوئی بوکس ٹریننگ په نام هغه انتخاب کړي ټول معلومات خپل دل تر رسیدي ور دل ته اوس نمبر یې سور ته ورکو تو یو ته ورکو دا ټیکس نه بدلای دیتا دا تاسو بدلولای شئ دا صرف نمبر بدلای دیتا 1 2 3 4 5 صحیح شو هغه نو رسته بیا می سیو ان کلوز او ته کلیک کو او دلته ګوري کستا سو په یادی مونږ د مشتری د پر شل زره روپے انتخاب کړی چې دا مشتری مونږ نه تر شل زره روپو پر جنس په قرض واغسته شي ویلم کنه اوس چون دا شل زره مخې قرضدار ده او ډیر زره ده دی نو ماته وی وروره ته تا د پر شل زره روپۍ لیمټ جوړ کړو او دا اوس کدا انوایس تاسو جوړ کړي 50 زره روپۍ تاسو قرضدار کیږي تاسو غواړې مخې لاړ شي کنه ضرورت مخې دې نه مخې لاړ شي ځه سیو اني وی باندې مکلیک کړو اوس روپۍ قرضدار شو ټوټه شل زره روپۍ دی یو دی یو جاب دی او ډیر زره روپۍ ډبل جاب دی اوس می دا پیسې تر لاسه کړې پیسې تر لاسه کولې ورسته خبرې خو زه تاسو زر زر وایم چې پوښی به راغلم چې ته کسٹمر ته راغلم او تم چیرې ریسیو پیمنٹ وکړې کس پیسې راغلې ده کله چې تاسو د مشترینو انتخاب کوم سندام انتخاب کو ګوري ما ته وای دا کس دو ځله تا قرضدار شو یو ځل د پروپوزل رائټینګ د پردا یو جاب تا تر سره کړی دی بل جا د کوئی بوکس ټریننګ تر سره کړی کته وای چې نه اوس ته پردا کس ما ته صرف د کوئی بوکس ټریننګ پیسې راکړې اے پیسې راوړې دا داس ما ریسیو پر دا غواړم دلته حساب پاتم چې په دې کې کې خو دې در زر روپۍ کې اور خپل لری کو نو تاسو چې د کم جاب پیسې راکې هغه به تاسو ریسیو کوي که د دواړې د تدر کړې د کنستراکشن کمپنی د سیم کولې چې دواړې وځي انتخاب کوي خو د سیو کې چې دا هغه باندې کم کسٹمر نه باندې کلیک دواړه به تیر زر وړي ضرورت یې نه دواړې را راکړي ښا دواړه پیسې ته درکړې بالکل دواړه پیسې راکړي کله کله د سیکي چې پیسې کمې شي هغه به رسته وي سیو ان کلوز باندې کلیک وکړه سره کوم شکل باندې پیسې درکړه کیش باندې بالکل خاطا پیسې تاسو ته درکړي ریفرنس نمبر خو ولیکي دا د کوم انوایس نمبر وو ورته چې سره کوم نمبر مو تور کړو ولته مونږه خطا دل تلان دشتل ته وګورئ نمبر سری ٹی آر وی 1 کاما او ٹی آر وی 2 دا د انوایس نمبر دی پوښ په خبر باندې تاسو اغه نو سبا سیو ان کلوز کلیک کړئ دا پیسې به تاسو ته څه شي ریسیو شي دته نه حساب څه شو دا پیسې چیرته لاړې دا پیسې کوئک بوکس کې یو اکاونټ په نوم د ان ډیپوزټډ فند الته سي کچیر تاسو قتل غواړي راشي ریپورت ریپورت اچ راغلې کمپنی فاینانشل تراشي بیلنس شیټ باندې کلیک تاسو کې تاسو ته ښیي ګوري ان ډیپوزټډ فند زموږ تاسو کرنٹ ایسټ دی چی شي دی کرنٹ ایسٹ نو تاسو کرنٹ ایسٹ کې وګورئ دلته یو اکاؤنٹ پیدا کې ګور کرنٹ ایسٹ تر دې پورې دی تر دې پورې 31 پورې دا اوس وګورئ دلته ان ڈیپوزٹ فنڈ په نامه یو اکاؤنٹ شته کنيش 100 روپے دی پکې ډیر زریا ویشل زر نو که غواړې وګورئ چې دا د چیش نه راغلي د کم زینه راغلي ډبل کلک به وکا تاسو ته خې ضروره دا پیسې تاسو د ایزی ایکس کنستراکشن کمپنی ته نتر لاسه کړی دا پیمنٹ تاسو ته کړی او دا چی شي کم کم انوایس په مقابل کې یو انوایس دی ٹی آر وی 1 بل دی ٹی آر وی 2 خوش به خبر باندې
نو کچیر د جاب مربوطه معلومات غواړي دلته راسي ریپورت ریپورت چراغلی دلته وګوره موږ سره کمانډ په نوم د جاب خبر پوه شوي جاب ډیټیل غواړي کنه غواړي سره کوم حساب تاسو سره کوم معلومات غواړي دلته وګوره ډېر کسی زیات دي یعنی مختلف قسمه ریپورټونه موږ ترا کوي زه تم چې ما ته جاب پروفیټیبلټی سمری ته وخه ما ته وی تر اوسه پورې تا دوه جاب تر سره کړی دي یو دی پروپوزل رائټینګ بل دی کوئک بکس ټرننګ او 500 روپے تا ته دین تر لاس را کړه وړي دي او په دې باندې تا تر اوسه پورې مصرف مصرف چې نه کړ اکچوال کاست نشته دی ټوله ګټه ده 500 روپے په خبره پوه شو نو دا پیسې چې څنګه مونږ بیا تر لاسه کوو چیرته راځي هغه بیا وروسته خبرې دي چې دلته بینک ته راځو مونږ میک ډیپازټ باندې کلیک کوو هغه پیسې یا بانک ته انتقالوو یا کیشیر ته یې ورکوو نو زما هدف دا و چې تاسو کله چې تاسو مشتری په کسټمر سنټر کې جوړ کړو هغه دپاره جاب تاسو څنګه مشخص کوئ او جاب په اساس باندې یو مشتری څنګه تاسو چارج کوئ او څنګه پیسې ترلاسه کوئ وایي سوال لري وایي نه تاسو به ورته وایئ چې دا 1000 روپۍ د کوم جاب دي صرف د کوئک بکس ټرننګ بتال ته رسئ ګوره څنګه کیږي ګوره زه تاسو ته اوس وایم زه څه کوم هغه پیمنټ چې ما ته کړی دا پیمنټ کنه دی دا بیرته زه ایډیټ کوم رایټ کلیک مې وکړو په دې باندې ایډیټ ټرانزیکشن مې ورته وویل ایډیټ ټرانزیکشن کې مې څه چلو کو دا ټرانزیکشن مې بیخي ډیلیټ کو ختم مې کړ چې تاسو پوه شئ څنګه دا کار سم نه کوم اوکې مې کلیک کړو دا ختم شو اوس دا کس بیرته زما قرضدار شو ډېر زره یو شل زره یعنی پیمنټ مونږ دې ترلاسه کړی اوس دې کس ماته 1000 روپۍ راوړي خو ته به پښتنه کوي چې هلکه دا 1000 روپۍ ته راوړي کم انوایس نه کټ کوم بیرته نو هغه به تا ته وایي چې ورور دا د انوایس نمبر 1 دی یا انوایس نمبر 2 دی که د دواړو د یو انوایس ورکړي تا ته وایي چې کوئک بکس نه کټ کوم خو ګورئ تاسو به داسې نه کوئ چې دوه جابونو یو انوایس لیږي د هر جاب دپاره جدا جدا انوایس لیږي که غواړي چې حساب هم پاک وشي او که غواړي چې نه پیسې پکې ووهئ چې څوک پرې پوه نشي بیا یو انوایس ورته ورکړي هغه کې یو څه چې کوئ کولی شي نو څنګه چل به کوئ مثلا ما پیسې ترلاسه کړې چا نه مې ترلاسه کړې دې ځوان نه مې ترلاسه کړې را به شي چېرته به راشي کسٹمر سینٹر کسٹمر باندې کلک چې کسٹمر سینٹر خلاص شي دلته اوسې ما ته ټرانزیکشن راوړي زه به کسٹمر ان جاب باندې کلک وکړم ډبل ټاپ ته تلو دې باندې کلک کړي دا ټاپ خلاص شي خدای نه دې پیسې ترلاسه کړو نیو ټرانزیکشن تر راشه او ریسیو پیمنٹ مې وکړو چې مې وکړو ریسیو پیمنٹ هر ریسیو پیمنٹ چې وکړ ته ما ته دواړه جابونه خې د سیم کولې شي چې یو یو انتخاب کړي او د سیم سیدا چې تاسو دواړه انتخاب کړئ خو پیسې کم جواب نه درکړي تاسو یاره ما ته دا پیسې چې راکړي د کوئک بکس نه راکړي ښه کوئک بکس دی وو ما ته کوئک بکس کې 1000 روپۍ دي ګوري اوریجنل اماونټ 1000 روپۍ دي اماونټ دوه څومره پیسې به تاسو راکړي 1000 نو تم چیرې د قسمه ته 1000 روپۍ راکړي دي خلاص راي درکړي بالکل چې کله انټر کلیک کی نو دلته یو دوه کمانډ نور لازم ماته ماته وی چې لکه دی خو اصلا پیسې 1000 روپۍ وي 1000 روپۍ کې دی 1000 روپۍ درکړه ګوره اماونټ دی 1000 روپۍ اپلایډ 1000 روپۍ خدای شل 1000 روپۍ نور څه کوي دا وته خیرات ورکې کنه دا روس تا ته درکې بس د مشتریان نه ګوره چې ستا یو لک یا 1000 لک روپۍ قرضارې په دې 1000 لک روپۍ کې دا نه لک او 1000 روپۍ درته راکې 1000 روپۍ زه نه درکوم نو ته ته مجبور پرې دی وته هغه به دلته دې چې مونږ په دې خبرې کو چې رائټ اف د ایکسترا اماونټ نشي بس له قسم خوړل به نه درکوم نو پیسې نه درکې نه نه زور دم شي دا پیسې چې دي انډر پیمنٹ دي دا روسته بیا ماته راکې تاسو به دا ورته انتخاب وي درته وګوري انډر پیمنٹ هغه نو روسته سیو ان کلوز کلیک کړه خدای په کوم شکل پیسې درته په کیس شکل باندې هغه نو روسته سیو ان کلوز باندې کلیک کړه اوس وګوره دې کس باندې زموږ ټول 1000 روپۍ باقي دي هغه کم جاب چې 1000 روپۍ اوسو پاتې شوې خو چې په دې جاب باندې تکلیک کړه دلته ماته ترانزیکشن خي وای ګوره ورور دې ته انوایس ورکړو د دې واغستل کړي دې بل واغستل دې دې واغستل صحیح شو نو اوس کچیر تلاړ شي هغه تلاړ شي کمپنی فاینانشل تلاړ شي بیلانس شیټ سنډر تلاړ شي مو سر به ان ډیپوزټ فند کې 100 روپۍ ان ډیپوزټ فند کې تاسو ګورې 1000 روپۍ پوښي به خبر باندې او کچیر ته غواړي چې جاب وایس رپورټ وګوري جاب ان ټایم مینیج تلاړ شي جاب پروفیټیبلټی سمری باندې لیکه ما ته وی ورور ستا د یو جاب څخه 1000 روپۍ تا ګټلی بل د شل زر نورې دي خو دا چې اوس وخت تر سره لاسکیږي هغه جدا خبره ده خو مطلب دور جابونه تاسو سره کړی دا ستا ټوله ګټه ده
ځکه مصارفات هم نه دي کړې په دې باندې. نو اوس سبا ته دا بیا راغی ما ته ویل چېره دا د دې بل جواب 20000 روپۍ درکوم دته دا دې پاتې بیا راځم نیو ټرانزیکشن ته ریسیو پیمنټ ته راغلم. دا ځل بیا مې په دې باندې کلیک وکړ دوی زی ایکس باندې چې دواړه جوابونه ما ته وښي. ګوري د دې اوریجنل اماؤنټ 100 روپۍ وو او اماؤنټ 200 روپۍ پاتې په ما زما په دې باندې درته ما ته وایي چې په دې باندې ستا شل پاتې دي خو ډېر ښه اول کې وي لس درکړي زه تم چې د دې بل پیسې راته راوړې د دې انوایس نمبر ښه دلته به انوایس نمبر ولیکي بل سره انوایس نمبر مانه بیا شو چې دا پیسې د ټي آر وی ډیش 01 دي دا 100 روپۍ دي دمن ته شل زر پوره راکړې بالکل. هغه نه وروسته سیو ان کلوز کلک کړ په کم شکل په کیش شکل باندې سیو ان کلوز کلک کړ نو اوس وګور هغه ختم شو دا بل پہ پاتې په دې شکل به تاسو خپل مشتری سره څه کوئ ډیل مې کوئ په خبره پوه شوئ. بل چا سره که سوال وي مهرباني بالکل بالکل مشکل نشته دی هیڅ خبر نشته ده. ګورئ چې کله تاته مشتری نغدې پیسې درکوي هغه کار مخکې مه ځه. مشتری چې تاته پیسې درکوي داسې چل به وکړي مثلا دلته موږ سره یو کمانډ اوس که زه بیا بل جاب جوړوم ډېر وخت نیسي دلته ګورئ موږ سره یو کمانډ نیو ترانزیکشن کې بولم د سیل ریسپټ تا وروسته خبرې دي موږ وایي موږ تر اوسه هغسې ته نه یو رسېدلي. سیل ریسپټ څه کار کوي؟ تا مانه جنس واخیست په نغدو باندې اسناد دې په کار دي مشکل نشته سیل ریسپټ باندې کلیک کړه صحیح شوه. دی ته مثلا ما کوئک بکس ٹریننگ ورک د مثال په طور باندې پیسې نغد راته راټ ګورئ که چېرې تاسو د اسناد غواړي پرویو ته راشه ایس ایل ریسپټ په نامه باندې تاسو یو بل ورته پرم کولی شئ. سیل ریسپټ په دې معنی چې په نغد رانه جنس اغستی هغه سروس اوسي که آیټم اوسي دې ته انوایس ضروري نه وایي. بل سوال چا سره شته؟ بله خبره دا ده چې کله کله داسې کېږي تاسو نه دا یو کسټمر دی ځینې ورک شي. نن داسې دې خاطر ته وایم چې بعضې کسان داسې اشتباه کېږي دې مشتري ته ګوره دا زموږ مشتري دی که نه په دې چې تاسو ډبل کلیک وکړي نو دلته موږ ته دا مشتري خلاصوي. دې کمانډ سره ډېر پام یې ګوره کسټمر از ان اکټیو په دې کې دې کلیک وکړو ستاسو کسټمر به څه شي ورک به شي. ګوره کسټمر څه شو ورک شو حساب ګډ شو نو ګوره ډېر وړکی کمانډ خو ټول کار خراب کړی دی دا سړی زما قرضدار هم ګوره خبره خراب اوس که په داسې حالات سره تاسو مخامخ کېږي طریقه دا ده چې ګوره اوس تاسو دپاره اکټیو کسټمر ښي کم کسټمر چې ستا اکټیو دی هغه دلته به راشي اول به آل کسټمر ورته ووایه ما ته وایي ګوره تا دغه یو کسټمر ان اکټیو شوی د ان اکټیو نه کلیک لرې کړه یس انتخاب کړه دا ټول سره ان اکټیو اکټیو شو اوس که چېرې تاسو ته راشي ورته اکټیو کسټمر کلیک هغه ورته ښي ان تاسو دي چې یو کسټمر اکټیو کولای ان اکټیو کولای همشه اوس که چېرې تاسو غواړئ چې یاره تاسو په دې شکل که موږ یو کسټمر رسو ما سره یو 500 کسټمر دي او زما ټول حساب کتاب په اکسل کې دغه زه غواړم کوئ بکس ته واړم نو زه مجبور یو میاشتې 500 کسټمر باندې تېره کړم چې دا زه یو دقه سه ورسوم. نه نه دې شیانو ته ضرورت نشته دی که چېرې تاسو غواړئ ډېر کسټمر یو ځای ورسوئ اکسل پروګرام کې تاسو سره ډیټا شته ده او ډیټا شته ده ډېر اسانه کار څنګه چل به وکړئ کسټمرس ته به راشي کسٹمرز ته چراغ لې دلته نیو کسٹمر ته چراغ لې اټ ملټیپل کسٹمر باندې بتلې کوي شی باندې بتلې کوي کدي باندې بتلې کوي ا دې کې ما ته ډېر فیلډونه خې ګورم د کم د کسٹمر نیم دی کمپنی نیم دی دا اونر دی اسو چې فون نمبر دی نور شاندي تاسو چیرې اوسه تاسو شان خو مدنه دی په کار چی شي په کار دی کسٹمایز کلم تر شو تیر دا کمپنی نیم دی اوسي او د کسٹمر نیم دی اوسي دا مستر دا شان لریکا دا لریکا دا لریکا دا لریکا دا لاست نیم لري کا فون نمبر دی دا فاکس سو کوم دام لري کا ایمیل ادرس دی دا لري کا دا یو بلټ ادرس دی نو ته ختم کا بس دا قصلو فیلډ پینځه فیلډ ماته پکار دی نو نری پکار اوکے کلک او چوکې دی کلک دا دی معلومات ته تلو ایکسل فایل اخلاص کا ایکسل کی معلومات چرته پر ادرس تا وزلا لم د مثال په تور باندې ایکسل فایل مخلاص کو ایکسل فایل مچ اخلاص کو ګوري ستاسو ډیټا با سره کمی په دقه فارمټ باندې وي یو بد نیم کالم یو بد کسٹمر نیم ګورل ته ځلیکم اول هغه مې ورکړ کالم کسٹمر نیم بیا کمپنی نیم صحیح شوه بیا فون نمبر او بیا مې ایمیل ادرس ولیکم همداسې دی که نه بیا مې ورته ادرس ته نه ولیکم پنځه کالم اول ته مسره که نه نو تاسو به خپل معلومات ټول دلته لیکي د مثال په تور داسې فکر کوي چې دا معلومات ما ولیکلو
د سو نفر دي د شپږ نفر دي تاسو فکر کوئ پنځه سو نفر دي څنګه دا معلومات کاپی کوئ په دې رائټ کلیک وکئ دا ټول کاپی کوئ سلیکټ کوئ کاپی رائټ کلیک کاپی چې کاپی م کړو راشي کوئ بوکس پروګرام ته کوئ بوکس پروګرام کې دلته دغه یو خالی هغه باندې کلیک کوئ د پیسټ شارټ کټ کې چیرې کنټرول وی کنټرول وی کلیک کوئ کنټرول یو چې کلیک کړئ ټول معلومات دلته کاپی کیږي چې لس زره نفر مو سي په دې شکل تاسو هغه کاپی کولی شئ اوس که چیرې زه په دې سیف چینجز باندې کلیک کړم نو تاسو وګورئ یو کسٹمر اٹکیږي ځکه چې اسد ټول یو نوم دی په یو نامه باندې چې دي لس نفر مو نشو اټ کولی نو په دې خاطر ما ته یو دن کسٹمر څه شو اټ شو که چیرې متفاوت یو متفاوت راتلله اوس تاسو دا کلوز کړئ راشي وګورئ یو دن کسٹمر مو څه دلته راغلی دی که نه دی راغلی دا مې کلوز کړو نوم انتخاب کړو یو کسٹمر راغلی اسد کنه زه څه چل کوم دا ځل دا کسٹمر ډیلیټ کوم او دا نمونه به صرف نمونه بدلوم دا اسد شو اسلام خان اجمل ولی علی او صفای دا کسان دي دا مې ټول کاپی کړو دا مې سلیکټ کړو رائټ کلیک کاپی اوس به کاپی کیږي ګورئ بیا راشي دلته نیو ته اټ ملټیپل کسٹمر ته او هغه نه وروسته به څه چل وکړئ دلته به کلیک کړئ او کنټرول ویو به ووایئ چې کنټرول ویو باندې کله کلیک وکړو هغه نه وروسته څه چل کوم نو بیا څه چل کوم راځم سیو ان کلوز باندې کلیک کوم دا نمونه بیا سره کړو خدای خیر درې دانې قبول کړو ګوره خبره پوه شو درې دانې قبول کړو او دې کې وایي څه مشکل پیدا شو ته ګوره وایي دې کې څه مشکل پیدا شو پر صورت یعنی موږ خو بیا هم اشتباه په دې وکړه چې نور فیلډونه مې وشي تاسو مو متفاوت دي کې نو څه ګوډري نه فرل تر راغل کړه نو زه څه کوم دا درې وړه بیرته ډیلیټ کوم نو د دې ټول خبرو نه زما هدف دا و چې تاسو څنګه کولای شئ ملټیپل کسٹمر په کوئی بوکس پروګرام کې اٹکې یو خبره بل خبره دا ده چې وروره بعضې وخت کې داسې کېږي اداراتو کې چې مثلا زه فرض مثال د یوې ادارې مشتری یم د کانټینینټل مشتری یم زه یو ځل زه لاړم زما یو کمپنی ده د کمپنی په نمائنده کې باندې زه لاړم زما نوم یې ورسول چې محمد اسلام راغلی و او دغه خدمات یې واخیستل پیسې ما پسې ورسولې مشتری اټکو بیا رئیس ته لیو رئیس چې دی د ادارې په نامه صف شوی چې دغه اداره راغلې ده نو اوس هلته چې دی یو ځل زمونږ اداره 500 روپۍ قرضداره ده بیا 40 روپۍ نوره قرضداره ده په داسې حال کې چې مونږ دواړه یو باید هغه اداره یې چارج کړې وه که نه نو اوس په داسې حالاتو کې که چېرې تاسو غواړئ چې یو مشتری که چېرې په ډېرې نمونو باندې په بوکس کې صف شوی غواړئ ټول دا یو ځای کې تاسو ترانزیکشنونه هم یو ځای کې دا کار څنګه ترسره کولی شي اوس وګورئ راغلم دلته څه چل مې وکړو نیو ته راغلم څه چل مې وکړو اټ ملټیپل کسٹمر ته راغلم د مثال په طور باندې راغلم زه ورته چې یو مشتری اټکوم په نوم د څه شي لیکم چې ایکس وای زیډ کمپنی دا مې اټ کړو او همدغه معلومات مې کاپی کړو دلته مې پیسټ کړو په کمپنی نیم کې په همدې شکل باندې مې تنا دی بل سر کې ایکس وای زیډ ولیکو کمپنی مې سره ونې لیکل صحیح شو ایکس وای زیډ مې لیکو او سیف چینجز مې لیکو په دغه کسٹمران اٹ شو کنه شول تا اٹ شو صحیح ده اوس دې کوم زیو ترانزیکشن ریکارډ کوم دې کوم یو ترانزیکشن ریکارډ کوم راغلم په دې مې رائټ کلیک وکړ زورتم چیر دې مشتری ته موږ یو خدمات تر سره کړو څه خدمات هم تر سره کړو سیل ریسپ ته لاړم ډایرکټ پیسې نقدې مونږ ته راکړې څه چلم وکړو دوی دپاره مونږ څه چل وکړو برخي کارونه ترسره کړو د 100 روپیو د 40 روپیو ښه بالکل کوانټیټي کې بیا یو انتخاب کوته بالکل اغه وروسته مې بیا سیو نیو باندې کلیک وکړو یس مې انتخاب کړو بیا ابل ځل کوم مشتری وو مشتری کوم یو انتخاب ایکس وای زیډ کنه دا ځل څه انتخاب وو ایکس وای زیډ کمپنی انتخاب وو زور تم چې دا ځل مونږ څه چلو کو پینټینګ مور کو د دې دا تعمیر دا شیان یا مالی وکړه د 100 روپو د 1000 روپو او هغه نو سم بیا سیو ان کلوز کلیک کو سیو انی وی مو ته اوس دا یو کمپنی دا یو ځل 1000 روپے قرضاره ده او بخې یو ځل 1000 روپے ته واغستل ځکه سیلر سپټم متوول کنه بنغدو باندې او بل ځل چی دی 1000 روپے نو اوس کچې ته غواړي چې دا غواړي مشتری یو ځای شي او دا ټول ترانزیکشن نه یو ځای شي د
تدين علاوه کچيري مثلا دوی مونږ کوم خدمات په قرض واغسي انوایس جوړو مثال په توګه دی یو ځکه دې کست مونږ ټریننګ ورکړو دې کمپني ته صحیح شو یو ټریننګ مونږ ته 10000 روپے سیو ان کلوز مونږ ته ویل سیو اني وير اوس تاسو ګوري دا ایکس وای زد 10000 روپے قرضارم ده او مخکي لزه او شل 10000 نور خدمات مې واغسي واره دا یو ځای شي تاسو واره ځای کوي سرخه مې ځای کی یا په دې کلیک وکي یا په دې کلیک وکي چې کلیک وکړه رائټ کلیک وو کوي ایڈٹ کسٹمر ته ولاړ شي چیرته بلار شي ایڈٹ کسٹمر ته هغه بل کسٹمر په نامه دا سیف کوي تاسو بالکل دا کسٹمر به تاسو رینیم کی اخ کسٹمر په نامه باندې دا کسٹمر نوم چی وو ایکس وای زد کمپنی نو دلته موږ ته لیکي چې ایکس وای زد کمپنی هغه نو ریسرچ کوله تاسو سیف کلیک کوي کوئک بوکس ماته اتوماتیکلی یو میسج راغی ویلکا دیس نیم از الریډی بینګ یوز وډ یو لایک وډ یو لایک ټو مرج دیم واټ دات واټ یو زد کی دا خو مخکې نشته نظر تم چې بالکل زم دا کار واړم ځکه دا مانه ډوپلیکیټ شوی دی سبو کې سیو یس باندې وکړه کې یس باندې چې کلیک وکړ موږ سر سو پاتې شو ایکس وای زد کمپنی هغه دې سر روپیه بل تر اوسه لیکانه اوسه لري نو ما ته ګوره ټول ترانزیکشن نو یو ځای کړو یو ځل وشل سر روپیه یو خدمات ته وړاندې کړی لس سر دې بل خدمات وړاندې کړی دي او دې سر روپیه نور دي په دې حالت کې چې دا ترانزیکشن نو دا بل کسٹمر مربوط هم کېدل کېږي تاسو خو شو په خبر باندې په دې شکل تاسو خپل د مشتری سره چې څه کولای شي ډیل کولای شي یو خبره ولا پاتې چې ما تاسو ول مخ کې روسته وي هغه چې شي کله چې تاسو خپل کسٹمر باندې رائټ کلیک وکړئ ایډیټ تلار شي بلته یو کمانډ کوم پیمنٹ سیټینګ کې پنوم د پرایس لیول لیس دا کله استعمال او سره پر استعمال و دا موږ دا دلته مشته او دلته مشته چې کله لیست راي شي وګوري پرایس لیول لیس کړئ ګوري زه چې کله یو مشتری چارج کوم مثلا کوئک بوکس ټریننګ څومره فیس دی دیسه روپې دي کنه ده زه کوئی بوکس ته وایم چې زه تا ته لیول جوړوم زما ټاپ کسٹمر څوک دي زما میډم لیول کسٹمر څوک دي او نارمل کسٹمر څوک دي کم کسٹمر چې زما ټاپ یې هغه ته په 15% ډیسکاونټ ورکې لس فیصد به ډیسکاونټ ورکې نو هغه کغوار ته کټګرایز کې دلته براشي لیست او پرایس لیول لیست باندې به کلیک کې اوس موږ سره هیڅ نشتا غواړي لیولونه جوړ کې خپل کسٹمر لپاره بالکل رائټ کلیک وکړي نیو انتخاب کې نیو چې انتخاب کو خا سن عمر کې د کسٹمر ته ضرورت هم چې ټاپ لیول کسٹمر باز دې سره کسٹمران دي چې همیشه مانا جنس وي نو دا کسٹمر کچیر مانا آیټم اخلي او یا هم زو ته سرویس وړاندې کوم مارک آل مو تکلیف کو دا ګور دا ټول آیټمونه دي سرویس آیټم او آیټم لیست دا ټول چې چی شي په دې کې اخلي نو څه چلو کا لس فیصد چی شي وکا لوور دین سټانډرډ پرایس دا به چارج کوي ته پر ایڈجسٹ باندې کلیک کړه د دې قیمت 100 روپے دي دا مثلا کوئک بوکس ٹریننگ چې موږ کو 100 روپے قیمت دي 150 روپے کنه دي لس فیصد د 150 روپے 300 روپے کیږي نو ما ته وای د کس نه به مونږه 200 روپے اخ کم کسٹمر چې زو از ا ټاپ کسٹمر مشخص کم کوئک بوکس هغه نه 200 روپے اخلي 150 روپے نه اخلي په داسې حال کې چې د دې اصلي قیمت 100 150 روپے اوس ګورې دا مې یو دا نه جوړ کو اوکې می کلیک اوکې می کلیک کو بیا رائټ کلیک کوم نیو انتخاب وم بل د نارمل په نامه جوړم نارمل کسٹمرز زور تم چې کم کسٹمر ته چې مان نارمل کسٹمر مې صحیح دی کله کنه کسٹمرز صحیح دی بالکل انتخاب کو مارک آل ټول آیټم لیستونه سرویس آیټمونه دا بس چلو کې 0% لوور دین سټانډرډ پرایس یعنی مطلب فکس ریټ ورته ورکې گزارا بور سره نه کې صحیح شو او اوکې می کلیک کو هغه نو روسه څه چل کوم خا ایڈجسٹ باندې کلیک کړئ نه ګور ایڈجسٹ باندې کوي تاسو ایڈجسٹ چیرې کلیک کو کله چې دا انتخاب کو هغه نو روسه به ایڈجسٹ باندې کلیک کی پورې ما ته ما فکس قیمتونه کوي ګورې کله چې کوم بوکس ټریننګ تراشم 300 کنه 150 کنه 150 پیسې ځکه 0% تعلق ورته ویل دي هغه نو روسه څه کوم اوکې کلیک کوم اوکې چې می کلیک کو اوس ګورې زما د ودنې کسٹمر دی یو زی ایکس کنستراکشن کمپنی دا او بل ایکس وای زد دی په دې ایکس وای زد باندې رائټ کلیک کوم ایڈیټ ته زما ورته ملک دا کسٹمر چې دی زما پیمنٹ سیټینګ ته لاړم دا زما نارمل کسٹمر دی او اوکې می کلیک کوم او دی بل باندې می کلیک وکړ رائټ کلیک می وکړ ایڈیټ ته لاړم ته دا زما ټاپ کسٹمر دی پیمنٹ سیټینګ ته لاړم چې شی مو ته ویل دا زما ټاپ کسٹمر دی اوس تاسو وګورئ چې کله زه زی ایکس وای زد کسٹمر تک انوایس جوړو مې راغلم یا
سیل رسیب کوم یا انوایس هر څه جوړوم فرق نه کوي انوایس جوړوم د څه انوایس جوړه ورور د کوی بوک سټینګ انوایس جوړوم وای دا 300 روپے دی 300 روپے چارج وکنه شپه خو کچیر زس څه چلو کوم دی په ځای باندې چې شی واخلم زی ایکس کنستراکشن کمپنی واخلم او دلته راشم کوی بوک سټینګ وته انتخاب کوم د کوی بوک سټینګ قیمت څو دا به څو چارج کوي وو وی زره به چارج کوي پوښي په خبر باندې لس فیصد موږ ته ویلو لوور دن سټانډرډ پرایس او بیا ما جست کلیک کوي کو بل خبر دا ده چې ته یو کاروبار لري کاروبار د سره چې ستا دکان په کوټ سنگي کې دی او بل ستا یو بل دکان دی په کمپنۍ کې هلته یو بل څوک درولای دی هغه ته چې دی ته په ما قیمت چې تا ته جنس تمامیږي ته هغه ته دا جنس خرڅې بل پوښي ګټه ته نه کوي اوس ما دوبۍ نو کمپیوټر راوړ په 1.5 روپۍ ماته تمام شو زه خرڅوم په 1.5 روپۍ په بازار کې خو هغه زما دکان دی هغه زه از کسٹمر ځان ته رسوم چې حساب کتاب سره وکم کنه چې څومره کمپیوټر ماته ته راکړی دي او داغه په مقابل کې تاسو څومره پیسې ماته راکړی اوس غواړم چې هغه ځان سره کسٹمر ونیسم خو داسې کسٹمر چې په څومره قیمت باندې ماته جنس تمام شوی په هغه باندې هغه ته جنس وکړي بیا به څه چل کوي بیا به راځي چیرته به راځي لیست به راځي پرایس لیول لیست به راځي رائټ کلیک وکړئ نیو به انتخاب کې دلته به سورته وچی اون شاپ په نامه باندې اون کسٹمر یعنی خپل کسٹمر صحیح شو خپل مشتری نو دلته بس چلو کې تاسو به داسې کار وکړئ زه به ورته چې مارک آل باندې کلیک وکړو مارک آل چې کلیک کو دلته بس چلو کې ورته ووایئ چې 0% ایڈجسٹ پرائس آف مارکیٹ آئٹم 0% لوور یا 0% ہائر فرق نہ کوي دن چی شے کاسٹ چې په سو ماته تمام شوی دی اوس تاسو ګورئ دلته تاسو ما یو آئٹم رسولی او دلته ما مونیټور رسولی او کنه رسولی مونیټور تاسو ګورئ مونیټور ماته په سو تمام شوی په 1500 خرڅو مې په سو خو چې کله ایڈجسٹ باندې کلیک کوم کم کسٹمر ته چې ما اون کسٹمر انتخاب کو هغه نه بکټ نه غسل کیږي هغه ته 1500 روپے دا جنس خرسي حسابي اوس ګوره اوکی کلیک کوم اوکی می چې کلیک کوم دلته راغلم یو بل کسٹمر مې د فهیم په نامه جوړ کړ چا په نامه باندې فهیم په نامه باندې نور څه نه لیکم صرف فهیم ویل کو بس فهیم باندې چې اوس څه شي جنس خرسوم ګوره انوایس راغلم زورته په دې باندې مونیټور خرسوم مونیټور مونیټور چې کله ورته انتخاب کوم دا مې چې انتخاب کوم ته وی ګوره دا قیمت په 100 روپے دی 2000 روپے دی 2000 روپے چارج کوي کنه 15 خومات تمام شو دی خو کچیر زوس دا سکم دا پاکما لاړ شم دلته په فهیم باندې رائټ کلیک وکم او ایڈیټ لاړ شم تم چې ګور دا زما خپل مشتری دی دا زما خپل دکان دی اون کسٹمر انتخاب کوم یا کوم بلوم چې تاسو ته ورکړی اوس کچیر راشم ته انوایس جوړوم او تم چې لکه دی باندې زه خرصم مونیټور خرصم په خدي نه 15 روپے واخلي 100 روپے چارج کیدا نو دا ګوره وړي وړي خبرې چې تاسو ته کسٹمر سره په معاملاتو کې پکاري نو تاو زمونږ د نن ورځ داس